دستور خدمت منشور خدمت دستور خدمت منشور خدمت یہ جو دے مسلسل یہ دستور خدمت یہ سب سے نرالا ہے منشور خدمت یہ جو دے مسلسل یہ دستور خدمت یہ سب سے نرالا ہے منشور خدمت درخشاں ستارے ہیں خدمت کے پیکر یہ عزم و شجاعت محبت کے پیکر یہ جو ہوتے مسلسل حضر قرون دے سکر شاکر اختتا فنم بانے ہم گوتا تم رہے بشویو او دان دا خالد بکاس بھائی او دین زمبرگر و جدو جہد ہو عثمان علی سے او ساکر بھائی دی داشت کم نمگا سیاسی جن دے او سر تنظیمی جن دا کفیر سے جو گرا او خالد بکاس بھائی پکے میں رول پدے دے چیدے دلکت میں فاؤنڈیشن صبح صدرم دے او تو نے صبح اور سر او د کمال او فاصله یې انسان دی نو لوی کار چې خلک وکاس په شو وکړه دي او الله تعالی ولا تجربه هم وکړه الله تعالی ورکه اخلاص هم ډېر پیدا کړی دی او فی سبیل الله دې کار کوي نو په دې کې زدا خبر په دې وجه کومه چې استاد کلم دی ستاسو بچی دی ستاسو ورور دی او الله پاک ورته دومره کار اخلي صرف په دې صبح کې نه نور پاکستان کې مو بلکې دا بهر هم چې کوم امدادون عزیز زمونږ او شام ته ځي او فلسطین ته ځي نو هغه کې الحمدلله د دې خلکو سره ډېر وخت نه ځم دې په دې دابي ښار وکول چې یو سکل سنټر د ویډیو لپاره او د ارخ ماشومانو د نکو لپاره چې هغه کې هغه راځي فری اف کاسټ چې ممکنه اس د هغې نه د زده کړې پیسې نه اخلو او هغې کې دې څومره را مټیریل دي که ماشین دی که کپڑه ده که دا زده کړې لپاره کوم ضروري دا ټول هغې ته فری سهولت ورکړی شو اور اسٹینڈرڈ وغیرہ علاوہ دی رجسٹر بھی حکومتی داروں سرا ٹیکنیکل بورڈ سرا یا مختلف اداروں سرا رجسٹر بھی الحمدللہ دو میں مقدم شروع کرے اور نن باقی تے اگے آغاز کو سر ٹیکنیکل بورڈ سرا ہم دا رجسٹر شو نور بورڈ سرا ہم رجسٹر شو او دا با بالن پوری مون سرا دا کی فی بھی دی چا دا زو دا دی علاقے ویڈیوز ہم دی پکے خاصم بچیاں دی پکے زو دا جماعت اسلامی یا الحکمت یا سنن دا مون زلی تنظیمون دی بغیر دا ریاستی وسائل نا کار کر گیا تو تا سو سوچو کہ چے مون دا خود ریاستی وسائل نا کر نو دا تنظیمون دا نور سنن کارو ماشاءاللہ الخدمت یو داسے زورور بوڑے جوڑ شو چی آغا ہر زیگے کا سیلاب دے او کم نور سب قدرتی آفتون نیزم دا ملگری دا تنظیم انتا ملاک